أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ربط د مخکې سردار چې مخکې آیاتونو کې د الله رب العالمین صفات بیان شو، نو اوس په دې آیاتونو کې د بنده هغه صفات بیانېږي. حدیث مخکې مونږ بیان کړی او نبی اسلام فرمایي چې الله رب العالمین فرمایي چې دا سورۃ فاتحه چې دا زما او زما د بنده په منځ کې نیمه ده، نو په نیمه سورۃ فاتحه کې د الله صفات بیان شو چې الله دې رب دې رحمان دې رحیم دې مالک یوم الدین دې. نو دا وروسته چې کوم دی په دې کې بیا د بنده صفات شروع شو. بنده صفات داري چې ایاک نعبد و ایاک نستعین، بنده به د الله عبادت کوي، د الله نه به مدد غواړي، دعا به کوي چې یا الله مونږ ته نیغه لار وښیه، او د رجال الله لار صراط الذین انعمت علیهم لار دا کسانو چې تا په انعام کړ دی، او د غضب نه د ضلالت او د گمراهۍ نه د بچ کېدو سوال کوي. نو دغه صفات دي د بنده. اهدنا الصراط المستقیم وښیه موږ ته لار نیغه، یو ترجمه دا ده. دیمه ترجمه اهدنا الصراط المستقیم روان که موږ په لارې برابرې. او دریمه معنا د دې دا ده چې اهدنا الصراط المستقیم موږ مضبوط کا کلک کا نیغه لار باندې. صراط الذین انعمت علیهم لار دا کسانو چې تا په هغو باندې انعام کړ دی. دا کومه لار ده؟ نیغه لار د دین اسلام لار، دا هغه خلقو لار چې په هغو باندې انعام شوی دی. غیر المغضوب علیهم چې نه دي چې غضب شوی دی په هغوی باندې، ولا الضالین او نه ګمراهه. اوس دی آیات کی چې وایي چې اهدنا الصراط المستقیم، د دې نه مخکې پولو پټ دی، پولو ووایه تاسو یې خلکو موږ ته نیغه لار وښیه. نو دا امر خو ټولو خلکو ته دی، عام انسانانو ته، مؤمنانو ته، دغه رنګې اولیاو ته، دغه رنګې پیغمبرانو ته، هغو ټول ته سوال کوي. نو دغه پیغمبران اولیاء کرام هغو خو هدایت یافته وګڼه، هغو هدایت موندلی و، بلکې هغوی د هدایت سرچشمې وي، هادیانو نورو خلقو ته هدایت کو. نو اوس هغو ته چې روزانه وایي چې تاسو وایئ چې اهدنا الصراط المستقیم، موږ په منځه کې وکړو، دا مونځ پیغمبر هم کړ دی، هغه به هم وایي اهدنا الصراط المستقیم. اولیاء کرام نیکانو خلقو هغو مونځونه کوي، او مخکې اولیاء تېر شوي دي هغو مونځونه کول. نو په منځه کې باید دا نه وایي چې اهدنا الصراط المستقیم. نو چې هدایت هغو ته میلاو شوی، نو بیا د دې څه مقصد دی چې بیا وایي چې موږ ته هدایت راکړي، موږ ته نیغه لار وښایي. دې ته ویل کېږي تحصیل د حاصله. یو شی حاصل شوی او بیا ته هغه غواړي، د دې مطلب نه دې معنی نشته. نو د دې جواب دا دی چې دا هدایت چې کوم دی که نه، د دې مختلف معنی دي، مختلفه درجات دي د دې. نو تر څو پورې چې د هدایت معنی معلومه شوي نه، تر هغه پورې دا اشکال او دا اعتراض کوم دی هغه نه حل کېږي. نو اصل کې د هدایت معنی پیژندل غواړي، هدایت څه ته وایي. نو د مختلف درجات دي، خو 3 درجې موږ بیان په هغې سره دا په خپله دا اعتراض دفع شي. د هدایت درجه چې دا اولانۍ هغه عام ده، چې هغه ټولو کائناتو مخلوقاتو ته چې د هغې څومره اقسام دي، جمادات دي، نباتات دي، حیوانات دي، دې ټولو شامله ده. او دې ته هدایت فطریه وایي، هدایت فطریه. نو الله پاک هدایت کړل دې ټول مخلوق ته، ټول مخلوق ته. ادا فطری هدایت ده، لارې ورته ښودل ده. د هغې مثال به موږ په دې باندې ورکړو چې چرګه چې دا هغې بچي په چرګه پسې روان شي، په بل چا پسې نه ځي، دا هدایت فطریه دی. او د ایلۍ هغه بچي چې دی هغه په ایلۍ پسې ځي، په بل چا پسې نه، په چرګې پسې نه ځي. دا ایلۍ که بچي په وچو به باندې راوړي، خو که کله دا بچو اوبه ولیدي، دې اوبو ته دنګ وي. دا هدایت فطریه دی. دا دی په دې باندې پوه دی، دا پوه دی
چې دا اوبه ما ته هیڅ نقصان نه رسوي. د غوا بچی دی هغه په غوا پسې روان دی، او د انسان هغه بچوړی چې دی هغه چې کوم دی هغه ته خپل ځای معلوم دی د پیو، د خپل مور پیژني، بل چا پسې نه ځي دا ماشومان. د خپله مور چې کوم دی اگر چې دی د یوې او د دوه ورځو وي، خو د هغې باوجود بیا د هغې په سینه باندې خوله د هغې هغه پی هغه ورته معلوم دي، د مور سینه ورته معلومه ده، او خپل هغه تکالیف مصیبت هغه ښکاره کوي په جړا کې وجاړي چې دلته څه تکلیف خلک پوه شي. دا هدایت الله رب العالمین کړ دی، دا ټول مخلوق ته کړ دی، دا یوازې انسانان ته نه. نو که تاسو وایئ چې دا خو کائناتو کې مختلف هغه مخلوقات دي، نو هغه څه بېجانه دي، بې شعوره دي، هغو کې عقل نشته، نو هغو ته هدایت څنګه؟ د هغې د هدایت سره څه کار دی؟ نو د هغې جواب دا دی چې الله رب العالمین چې دا څومره کائنات پیدا کړي دي، نو په دوی کې حیات هم شته، ژوند پکې شته، په هغو کې احساس هم شته، په هغو کې عقل او شعور هم شته، او څه نه څه هغه په خبره باندې پوهېږي. خو په چا کې دا احساس، عقل، شعور سیوا دی او په چا کې کم دی. چې یو لیدونکی ورته وګوري نو هغه ته بعضو کې هغه عقل او شعور زیات ښکاره شي، او بعضې هغه دي چې هغو ته نه ښکارېږي. څه پکې داسې دي چې هغو کې د حیات هغه اثار سیوا ښکارېږي، خو دا عقل او د شعور پکې نه ښکارېږي. دا ونې منې دا چې غټېږي دا او ترقي کوي، دا په څه باندې غټېږي؟ ژوند خو به پکې که نه، ژوند پکې شته، حیات شته پکې، د هغې په وجه باندې دا غټېږي. اوس دا ګټې لوټي دا چې دي، نو په دې کې موږ ته د ژوند اعصاب نه ښکارېږي، او موږ ته په دې کې عقل او شعور هم نه ښکارېږي، لیکن په دې کې شته عقل او شعور، او په دې ټولو کې شته، او دا د قرآن نه ثابت دي. وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِهِ وَلَكِنْ لَا تَفْقَهُونَ تَسْبِيحَهُم. هېڅ شی داسې نشته چې هغه د الله پاک حمد او تسبیح نه وایي، مګر تاسو د هغو په تسبیحاتو او د هغوی په د الله په پاکۍ بیانولو باندې پوهېږئ. یا بل آیت کې راځي الم تر ان الله یسبح له من فی السماوات والارض والطیر صافات. آیا ته نه ګورې چې د الله دپاره تسبیح بیانوي هغه څوک چې په اسمانونو کې دی، په ځمکه کې دی، او مارغان چې دي هغوی وزرې خورې کړي ګرځي. کل قد علم صلاته وتسبیحه، هر یو چې دی الله پاک ته د هغه صلات یعنې دعا او د هغه تسبیحات معلوم دي. والله علیم مما یفعلون، الله پاک د دوی په افعالو باندې د دوی په کارونو باندې خبردار دی. نو په دې دوانو آیاتونو کې دا وایي چې هر شی تسبیح وي او الله پاک د هغو په تسبیحاتو باندې خبردار دی. نو تسبیح چې وي د الله حمد او ثنا وي، تسبیح دا ده چې د الله پاک حمد او ثنا وي، هغه که ګټه او ډوټه ولې نه ده. نو دا موقوف ته په دې خبره باندې چې دوی خدای پیژني، دوی ته معرفت د رب حاصل دی، او چې معرفت ورته د خدای حاصل دی د خپل رب پیژني، دا د ټول نه غټ علم دی که نه، دا علم دا شعور دی. په دوی کې څه نه څه شعور شته، د هغې د وجې نه هغه د الله پاکه تسبیحات وایي. په بعضو کې چې کوم دی هغه بلکل ظاهر باهري، نو د هغې د وجې نه هغه جو مکلف وي. انسانانو پیریانو کې چې کوم دی د عقل او شعور ډېر تیز دی، یا فرشتې شوې، نو هغو الله پاک مکلف کړي دي. بعضو کې چې کوم دی هغه لږ کمزوری دی، نو هغې ته ګوري د دې وجې نه هغو مکلف هم نه دي. د شریعت احکاماتو چې کوم دی د هغې تعلق ټول د عقل او د شعور سره دی. نو مطلب مې دا شو چې په دې ټولو مخلوقاتو کې که هغه جمادات دي، که نباتات دي، که حیوانات دي، انسانان، پیریان، دا ټولو کې څه نه څه چې کوم دی هغه دغه شته، عقل شته، شعور شته، او دوی هدایت ته محتاج دي، او دې هر شي د الله پاک هدایت کړی دی. الله پاک ورته هدایت کړی دی. اعطى كل شيء خلقه ثم هدى، الله پاک هر شی پیدا کړل او بیا ورته لار ښودل ده، د ژوند د تېرولو لارې چې کوم ده هغه ښودل ده. یا بل ځای چې وایي سبح اسم ربک الاعلی الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى. پاکي بیانوه د نوم د رب خپل چې هغه لوی دی، هغه ذات چې هغه پیدایش کړی دی، مخلوق پیدا کړی دی، فسوى برابر کړی دی، والذي قدر هغه ذات چې هغه تقدیر کړ دی، اندازه د دې مخلوق کړ ده، فهدى، نو د هغې نه وروسته ورته لار ښودل ده. نو د دغې نتیجه دا ده د دغه هدایت چې الله پاک چې څومره مخلوق پیدا کړ دی او د څه دپاره پیدا کړ دی، نو هغه په دې خپلې ډیوټۍ کې لګیا دي، هغه خپل کار کوي.
دا په هغه هدایت مطابق هغه خپل کار کوي، هغه خپل فریضه چې دا ادا کوي د څه لپاره چې پیدا شوی دي. نو دی وجنه مولانا رومي وایي چې خاک و باد و آب و آتش بندان با من و تو مرده با حق زنده. دا خاورا هوا اوبه او دا غرنګي اوره دا بندگان دي، بندگانا زما استا په نسبت باندې خدا مړ دي خو با حق زندان ده، خدای په نسبت باندې دا ژوند دي، دا الله تسبیحات دو بیانوي. نو هر یو شی چې د هغه خپل فریضه خپل ډیوټي مکمل ادا کوي دغه هدایت په وجه باندې. نو د جبې نه چې کوم आवाज وزي نو دې ته نږدې دا پوزه ده او دا سترګې ورته نږدې دي، خو د اورېدو د आवाज د اورېدو ډیوټي د دې غوږ ده، دا غوږ اوري او دا په خپل ځای باندې خپل کار کوي. دا کار بل څوک نشي کولای، دا आवाज اوریدل د سترګې کولای شي او نه دا پوزه کولای شي. سترګو ته دا ډیوټي حواله شوی ده چې ته به لیدل کوي، نو دا سترګې لیدل کوي د دې په ځای باندې د جبه لیدل کولای شي او نه غوږونه لیدل کولای شي. پوزې ته دا ډیوټي حواله شوی ده چې ته به یو شی چې بین په دا باندې ولګي نو دا احساس پکای، نو دغه پوزه دا احساس کوي د دې په ځای باندې بل اندام هغه احساس نشي کولای. نو پته ولګي چې دا ټول چې کوم دي کنه دا الله پاک په یو غلامۍ په بندګۍ کې بندي، الله پاک دوی یو ډیوټي حواله کړی، هدایت ورته کړی، هدایت کړی او هغه هدایت باندې دا سیده روان دي، خپل کار کوي. نو دې وجه قرآن کې راځي ان كل من في السماوات والارض الا آتي الرحمن عبدا. نشته د پسبکو په اسمانونو کې مگر هر شی چې دی هغه رحمان ذات ته په بندګۍ باندې راځي، هغه الله پاک خبره مني. نو یو دا عام هدایت شو، عام هدایت چې ټول مخلوق ته دی. دویمه درجه د هدایت چې دا هغه په کتابونه الله پاک را لېږل دي، آسماني کتابونه او پیغمبران را لېږل دي. نو دا د هغه مخکني هدایت په مقابله کې دا خاص هدایت دی او دا په کسانو پورې خاص دی چې هغه ذوی العقول دي، هغه د عقل خاوندان دي، لکه انسانان شو، پیریان شو او فرشتي. دا دا دوه چې دا مکلف مخلوق دی، دوی ته الله پاک شریعتونه را لېږل دي، دین ورته را لېږل دی، پیغمبران ورته را لېږل دي. نو اوس دوی ته چې دا کتاب الله پاک راوړي، پیغمبر ورته راوړي، هدایت ورته وکړو، په دغه طریقه ورته هدایت وکړو. بیا اوس د منل او نه منل د خپل کار دی. الله پاک دته د هدایت لارې کولاو کړي، پیغمبر راوړي، قرآن راوړي، کتاب راوړي. اوس کوی منل جدي ته بیا مسلمان وي، کوی نه منل کافر شو، کافر دی. درېمه د هدایت چې هغه د دین بیا زیاته خاصه، د دې په نسبت باندې بیا زیاته خاصه، هغه خاصه په مؤمنانو او متقینانو پورې او دا بغیر د واسطې نه د الله د طرف نه راځي او دې ته توفیق وي. توفیق چې الله پاک دې انسان ته اسباب او حالات آسان کړي چې په هغې باندې د قرآن علم، د احادیثو علم، د شریعت پیژندګلو دا ټول دي. دا درېمه درجه ده او دا ډیره غیر محدود ده، په دې کې ډېر زیات وسعت دی. د دې درجات چې دي غیر متناهي دي. نو دا د انسان د ترقۍ میدان دی. اعمال صالحه چې کوم دی چې څومره زیاتېږي د دې سره به دا هدایت سیوا کېږي. نو قرآن کې بیا چې وایي چې والذین اهتدوا زادهم هدی، نو دا دی هغه کسان چې الله پاک ورته هدایت کړی نو الله پاک هغه په هدایت سیوا کوي. نو چې مسلمان دی متقی دی هغه ته الله پاک اسباب د قرآن د فهم او د حدیث او د شریعت د فهم هغه اسباب ورته آسان کی مهیا کی. نو دی ورځ تر ورځې ترقي کوي په دې کې، په پورته خېږي، بیا دا هدایت سیوا کېږي. ومن یؤمن بالله یهدي قلبه، څوک چې په الله باندې ایمان راوړي نو الله پاک د هغه زړه ته چې کوم د هدایت وکړي. یا والذین جاهدوا فینا لنهدینهم سبلنا، هغه کسان چې هغوی مجاهده کوي، کوشش کوي زمونږ په دین کې، نو موږ هغه ته د دینداري کولاوو. نو دا بله درجه ده. نو په دې باندې په خپله چې کوم دی هغه دا معلومه شوه چې د هدایت مختلف درجې دي. نو اوس چې موږ اول ووایو چې اهدنا صراط المستقیمه، موږ ته لار وښیه، هغه نیغه لاره. نو هدایت خو دې انسان ته شوی دی. موږ تاسو چې دا مونځ کوو، خدای پاک راته هدایت کړی د هغې د وجې د موږ دا مونځ کوو که نه، دغه نه وی نو موږ دا مونځونه ولې کوله. یا پیغمبرانو ته هدایت شوی دی او دغه رنګې اولیاو ته هدایت شوی دی.
نو بیا ولې دو سوال کوي نو دو چې دا سوال کوي نو دا په دې درېمه درجه کې هغه سوال دی یا خدا پاک موږ ته توفیق راکړي ټول اسباب مهیا کړي موږ په دې دین باندې پوهه کې او د دین دا پوهه چې دا په دې کې مزید ترقی راځي نو د دې هدایت چې کوم دی هغه ادنا مؤمن چې دی هغه محتاج دی اعلی درجه والا مؤمن چې دی چې پیغمبر دی هغه ته د هدایت محتاج دی نو روزانه چې دا هغه د هدایت سوال کوي پیغمبران اولیاء نیکان خلقا نو سره د دې چې هغه ته هدایت میلاو دی نو دا ذکر کوي چې دا هغه د درجه چې دا غیر محدود دي غیر محدود درجات دي نو په دین باندې ځان پوه کول غواړي نو اهدنا الصراط المستقيم دا جامع دعا شو جامع دعا ده نو د دې نه هیڅ څوک چې کوم دی مستقیم نه دی هغه د کمی درجه والا دی او کده زیاتې درجه والا دی او صراط مستقیم څه دی موږ ته خو هدایت کې صراط مستقیم نو صراط مستقیم نه غلار هغه چې پای کې موړونه نه کوګواله پکې دی بالکل سیده افراط او تفرید پکې دی چې نه پکې د حد تیروتلی نه پکې کمی دا صراط مستقیم دی نو دا دین دی شریعت دی اسلام دی موږ ته لارو خاینه یعنی موږ ته اسلام خو موږ ته دین خو الله موږ ته شریعت خو دا نو دا به څنګه معلومیږي د دې په پته موږ څنګه لګي صراط الذین انعمت علیهم لا دا کسان چې په هغه باندې انعام کړل انعام الله پاک چا کړل په چا باندې خدای پاک انعام کړل نو انعام چې کوم دی هغه سورۃ النساء کې بیا ویل دي اولئک الذین انعم الله علیهم من النبیین والصدیقین والشهداء والصالحین وحسن اولئک رفیقا دا کسان دي چې الله پاک دوی باندې انعام کړل څوک دي دا من النبیین اوله درجه پیغمبرانو چې دا الله پاک هغه انعام کړل دویم هغه صدیقین دي هغه کسان چې هغه د پیغمبرانو متبعین دي یعنی صحابه کرام په دې امت کې د ټول نه غټ صدیق شه دی هغه ابوبکر صدیق رضی الله هغه د ذکر صدیق وي چې د پیغمبرانو خبره منلې د بیچو چا او دغه شانتي شهدا هغه خلق ته چې د الله د رضا د لپاره خپل سر چې کوم دی هغه قرباني کوي د الله د رضا لپاره د سر قرباني ورکوي د مال قرباني ورکوي کافرو سره جنگيږي دا شهیدان د درېمه درجه انعام یافته خلکو کې او څلورم چې کوم دی صالحین دي نیکان خلقا موږ چې دیندار نو دیندار خلقا دغه خلق چې دا انعام یافته دي نو دغه خلق بلاري باندې موږ روان کې الله اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم لا دا کسان چې په هغه باندې انعام کړی دی صراط الذين انعمت عليهم نو دا څلور پکې چې کوم دی هغه څلور کسانه دا ډیر اهم چې هغه باندې انعام شوی دی نو دا هم مثبت پهلو ولا دی د هدایت مثبت پهلو ده بل پکې بیا منفی پهلو ده غیر المغضوب علیهم الضالین نو دا چې کوم یو د سیوا کیږي دا څه کوي غیر المغضوب علیهم الضالین دا به سبب له ربنا ظلمنا انفسنا صلی الله تعالی